السلام علیکم، مینه والو امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ بو. د جان حبیب او د علي ش 007 مور او پلالین د دوچا د سونن ش روغ وشول. نو والو زمون د ویډیو د سات تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پورې معلومات درورسي کی. د دې معلومات ته مخکې زه تاسو ته یادګی نو کوم. تاسو کو چاره زمون په دې نیوز کلیک چینل کې نوی وي، چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمون د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. پاکو ساده ټلۍ نشان وهئ چې خایه و نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې ترورسیږي. مینهوالو سمو د مخ کې د علي شمو او پلار د جان حبیب صاحب وسایه په جنگ جګړه په دغه خبرو باندې وه چې د علي ش باندې دغه ګندل ډانسونه مه کوئ، ځکه چې د دغې سره زمونږ د اوسنۍ معاشره خرابیږي. ښایو ماشومانو او هلکانو به ډېر سخت په شوق باندې کتله، د کې د وجې نه به یې کتله چې د دوی په جسم باندې به داسې سپا لباس به نه و، ټوله به ښکاره کېدله. جان حبیب هم نه غوښتل چې زمونږ په معاشره کې دغه شانتې عیاشي او پهاشي کارونه وشي. مینهوالو چې نن د هغوی روغه په دغه طریقه باندې وشوله، د سوشل میډیا او د رپورټونو په وینا باندې چې د جان حبیب د داوودشاه د علي د سورنشاد روغه وشوله. خو نه مینهوالو تر اوسه پورې د هغې پیجونو کې مونږ وکتل، په هغې کې هم څه پوست نه دی شوي او نه تر اوسه پورې داسې څه ویډیو راغلې ده د جان حبیب او د داوودشاه د سورنشاه روغه شوې ده په کې. او د جان حبیب هم پیجونه او چینل هر یو شی مو وکتل، په هغې کې هم داسې څه پوست نه دی شوي. دا خبر چې هر چا شیر کړی دی دای دروغ شیر کړی دی. ښه خبره ده چې د دوی روغه وشي، بده خبره نه ده، خو تر اوسه پورې د دوی لا روغه لا نه ده شوي. نو هغه شانتې ځای پسې باندې پته ده. جان حبیب هم عمده کس شرط اخیستی دی چې یعنی علي شاه هېڅکله هم په غلطو لباس کې ګډه نه کوي. مینهوالو د دوی چې روغه وشي ښه خبره ده، بده نه ده. مینهوالو زموږ د سارا نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلومات لپاره د سارا زموږ د نیوز کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. پاکو سارا د ټلۍ نشان وهئ. ښایه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.